अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु गुलनुमा शुमानो तासु सिंगये मोहतरम मशारानो तासु खये नेवी क्लास प्रिप सब्जेक्ट इंग्लिश सरा तासु पा खिदमत के हाजिर यु नो तासु टोलो तपदे नेवी क्लास के हर कले वायु उम्मीद लरु छ तासु बखये जोड़ बये अल्लाह पाक मुसलामत साता नराजे छ खपल सबक शुरू को गुलनुमा शुमानो तासु खपल किताबु न रावाखले पिक्चर बुक एबीसी जमंग ननने छे कम सबक ते नो आगा दे पा सफा नंबर 7 बानी पेज नंबर 7 मख नंबर वम जमंग अवलने छे कम अल्फाबेट दे कम लेटर दे द इंग्लिश नो आगा दे के के सिंग छे नोर अल्फाबेट मुंग सरा पद्व किस्म दी आगा शांति के होम पद्व किस्म दा कैपिटल के स्मॉल के कैपिटल के स्मॉल के कैपिटल के स्मॉल के देन च केन च मुंग सारा कम वर्ड दीपा बुक के न पाए के अवले ने दे के फॉर की के फॉर की के फॉर की मीन चाबी चाबे तभी लिखी हाँ दगाशान द्वयम चे मुंग सारा कम वर्ड दे नो आगा दे काइट के फॉर काइट के फॉर काइट के फॉर काइट काइट पतंग तवीली की हाँ बादीवा कल चिता सु बादीवा अलू जावे नो कोठा बांधे ख्याल कवे नदी केमिकल डेर ज्यादा शार्प हुई नो लास्ट भी खोगने के बल्कि डेर पे एहतियात सारा कैपिटल के स्मॉल के तसुमा सर हुआ है हा कैपिटल के स्मॉल के फॉर की के फॉर काइट के फॉर की के फॉर काइट हा दक शांति मंग सरा द्वयम चिकम लेटर दे अल्फाबेट दिनो आगा दे एल कैपिटल एल स्मॉल एल कैपिटल एल स्मॉल एल कैपिटल एल स्मॉल एल तासो गोरे मंग सारा ददे न कम वर्ड दे पबुक के एल फॉर लॉक एल फॉर लॉक एल फॉर लॉक लॉक मीन ताला ताला हो पी जाने का ना ताला कल चिपाल मारे किस कीमती सीजू न पराती भी या पदराज के या पबल से के नागे तखलक दा ताला हुई अमंग सारा बल ची कम वर्ड देनो आगा दे लाइन एल फॉर लाइन एल फॉर लाइन एल फॉर लाइन लाइन शेर तवीली शी हाँ बबर शेर दादा जंगल बादशाह गणली शी कैपिटल एल स्मॉल एल एल फॉर लॉक एल फॉर लाइन कैपिटल के स्मॉल के कैपिटल एल स्मॉल एल शाबाश गुलनु माशुमानो दा खोता सो उली दिल चि के सिंग भी और एल सिंग भी राजा चि उसु गुरु चि दा सिंग ली कली छि हां तासो बोर्ड ता गोरे او چې کله تاسو طریقه یې زده کړئ نو بیا به انشاءالله تاسو په خپل نوټ بوکس کې په پینسل باندې لیکئ موږ سره اولنی چې کوم لیټر دی کیپیټل کې نو هغه په اولنو درېو لاینونو کې لیکلی شي دا هم دا څه دی سکای لیټر شاباس دا سکای لیٹر دی خانو دا با مونگ پا 1, 2, 3 برانو دریو لائنو نکی لیکو دا سے اول با یو سٹریٹ لائن دا سیو کو ٹک شو سٹریٹ لائن دا اول لائن نا تر دا دریم لائن پوری او بیا با یو کراس بار دا سی دی لائن پور راولو ٹک شو دا سے دا دی لائن نا دا دی دی میڈ پوری مینس پوری سنٹر پوری او بل لائن با دا دی لائن نا दे ड्रीम लैंड तदा साहब दा मुंग सारा शवा कैपिटल के और स्मॉल के बसिंग के लिए लिखी
نسمال کې به مونږه اوم دقه شانتی لیکو خو د هغې بارز واړه دي ښه یو اولنی لاین به دام کې سکای لیټر دی ښه اولنی لاین به داسې کو د دې لاین نه د اولنی لاین نه درېو لاینو پورې یعنی دریم لاین پورې ٹھیک شو او بیا به دویم لاین د دې هغه به کم وي هغه به د سٹارټ نه شروع کیږي بلکې هغه به د لاندې نه شروع کیږي داسې د دې دویم لاین نه لږ شانتې کې بارا داسې ٹھیک شو او بیا به دویم لاین ورسره دقه سوي سمال کې موږ سره داسې لیکلی شي او سمال کې موږ سره داسې لیکلی شي ګوره ورته اول به داسې سټریټ لاین را ډرا کې ٹھیک شو او بیا به ګول یو دایره دلته وکې د ښي طرف نه ګس طرف ته او بیا به تېنه یو لاین داسې راولې او لږ شانتې کې به داسې کار سي سمال کې موږ سره داسې لیکلی شي ښه دام ټیک تا او دام ټیک تا بیا ورته وګورئ ګلونو ماشومانو چې کیپیټل کې به څنګه لیکو دا سکای لیټر دی دا به د اولنی لاین نه تر د درېو لاینو پورې یعنی دریم لاین ته رارسوو بیا به د دې چې کوم کراس بار دی نو اولنی لاین به د دویم لاین پورې راورسوو د دې چې کوم ترډ کراس بار دی نو هغه به موږ د دې لاین نه شروع کو او دې لاین ته به راورسوو دا کیپیټل کې شو ٹھیک شو او سمال کې به څنګه لیکو سمال کې به اوم سکای لیټر دی دې ته نه به سٹارټ کو داسې د اولنی لاین نه دریم لاین ته به راورسوو ٹھیک شو او بیا به دویم د دې چې کوم بار دی د سمال کې هغه به داسې د دې لاین نه شروع کوي د لا اولنی لاین نه به لاندې شروع کوي د دواړو لاینونو په مینځ کې او بیا دویم بار به ورله دې ځای کې وکړي داسې او په دویمه طریقه چې کوم سمال کې لیکلی شي نو هغه داسې اول سټریټ لاین او بیا ګول دایره د ګس طرف نه ښي طرف ته د ښي طرف نه ګس طرف ته ٹھیک شو او بیا دا یو لاین یعنی بار دا موږ سره سمال کې شو اوس په موږ وګورو چې لاین و دا کیپیټل ایل به څنګه لیکو نو دام سکای لیټر دی دا به اول موږ داسې د سټریټ لاین د برنی لاین نه دریم لاین ته رارسو سکای لیټر سټول چې کوم دی نو په دې دریو لاینزو کې لیکلی شي او بیا به دویم بار د دې په دې لاین باندې بالکل سټریټ لږ شانتې کې د دې لاین په دریمه حصہ دا به موږ راوړو دا شو کیپیټل ایل سمال ایل به څنګه لیکو هغه بالکل سټریټ دی داسې په هغې کې یو طرف تم نه څه ټچ دي نه پې ډاټ شته نه چېرته کرف شوی دی دا موږ سره سمال ایل شو خو د دې او د کیپیټل آی په مینځ کې فرق راوستو دپاره دې له به موږ یو بار داسې ورکړو داسې ټیک شو او یعنی اول به د بره نه لاندې راشي نو ښي طرف ته به لږ شانتې کې ټرن شي او بیا به ورسره دویم یو لاین داسې چې د دې او د کیپیټل آی په مینځ کې فرق کیږي دا موږ سره سمال ایل شو بیا ورته وګورئ سمال ایل به موږ کیپیټل ایل به موږ څنګه لیکو دا کیپیټل ایل دا چې کوم دی سکای لیټر دی لہذا دا په درېو لاینو کې راځي دا دریم لاین نه به شروع کو داسې دلته به راولو دې دریم لاین پورې اولنی لاین نه به شروع کو دریم لاین ته به راولو او په دریم لاین باندې به ورکوټیشن دی کې دې سره موږ یو بار وکړو ٹھیک شو او سمال ایل به څنګه لیکو غور سره وګورئ په بک کې چې کوم ورکړی شوی دی نو دا د کیپیټل آی په شانتې دی لہذا د دې موږ به آی سره فرق راولو نو دا به موږ اول لاین راولو داسې سیده ٹھیک شو چې دې دریم لاین ته راورسو نو لږ شانتې کې به داسې ښي طرف تک ټرن کو او بیا به واپس د اولنی لاین نه نری شانتې کې لاین دې سره بل راولو نو دا شو موږ سره سمال ایل کیپیټل ایل سمال ایل کیپیټل کے سمال کے ګلونو ماشومانو امید لرم چې تاسو به په دې ننني سبق باندې پوه شوی یې صحیح ده کنه دا ویډیو تاسو دوه درې ځلې وګورئ دھیان سره وګورئ او د دې د تلفظ هم تاسو یاد کړئ زده کړئ چې کې د څه آواز ورکوي او ایل د څه آواز ورکوي د دې نه کم کم ورډز جوړیږي او کم چې ما لیکل وکړل نو دا لیکل هم تاسو بار بار اوکے په پیج باندې اوکے مشرانو ته خواست دی چې دوی سره د دوی په خپل نگرانۍ کې د دوی لږ ډېر دوی سره کوآپریشن وکړي او دا چې کوم لیټر زه لیکم نو دا طریقه کار دوی ته په پینسل باندې وښودلی شي او په دوی باندې په هر یو پیج باندې یو یو لیټر یو یو پیج کم از کم ولیکلی شي امید لرم چې تاسو ته به فایده شوی وي نو د ځان خیال ساتئ د مونځ او دس اهتمام کوئ مسنون دعاګانو تلاوت مونږ هم په دعاګانو کې یاد ساتئ را روان کلاسه پورې ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان السلام علیکم